Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, nanne topic چې زما کوم دی هغه pH in pOH scale دی. د دې نه مخکې تاسو ته ما derivation of KW مطلب دی چې dissociation constant of water او د هغې ته مخکې ما ionization of water چې کوم دا مې ډسکس کړو. نننی ټاپک زما سره په چپټر نمبر 10 کې د 10 د کیمستري چپټر نمبر 10 په چپټر نمبر 10 کې ټاپک دی pH and pOH scale چې pH څه شته وایي او pOH لکه pH scale او pOH scale چې کوم دا څه شته وایي. د سکیل د pH او د pOH د سکیل نه مخکې چې کوم تاسو یو دوه ټرم زده کوم چې دې څه مطلب دی. pH یو ټرم pH ته بل ټرم چې کوم دی pOH دی. pH څه شته وایي pH هغه ته ما چې کله the pH means matlab pH means power of hydrogen yeah it is also known as potential of hydrogen. pOH से मतलब दे potential of hydroxide. دا څنګه ډیفاین کومه pH هغه ته وایي چې کله تاسو د یو سولوشن کې د H plus ion concentration چې کوم دی کله تاسو د هغې نیګیټیو لاګ واخلئ چې کله تاسو نیګیټیو لاګ واخلئ په یو سولوشن کې د H plus ion concentration نو زه به دغې دغه ته زه څه ټرم ته دې ته زه pH ورته یم. دغه شانتي pOH څه شته یم pOH هغې ته یم چې کله تاسو نیګیټیو لاګ واخلئ د څه په یو سولوشن کې د OH minus ion concentration نو دې ته زه څه یم ډیر سټوډنټ دې ته زه یم pOH چې کوم دا ورته ویلی شو. نو د pH او د pOH په بیس باندې چې کوم دی زه ورسره وباسم pH and pOH سکیل چې کوم دا به راوباسم. د pH and pOH سکیل چې کوم دی دا چا پروپوز کړی دی دا سورنسن یو ساینټسټ په 1909 کې چې کوم دی دا پروپوز کړی. د څه لپاره د نه مقصد دا و د دې لپاره چې د یو سولوشن چې کوم دی د هغې سټرینث اف ایسډ اینډ بیسک وګوري چې دا به ایسډیک وي او که دا به بیسک وي. نو دې پر چې کوم دی د یو سکیل ډرایو کړی دی او هغه سکیل څنګه سوی on the basis of some mathematical operations دغه سکیل څنګه سوی دغه سکیل چې کوم دی مونږه pH and pOH چې کوم دا ورته ویلی شو. او دا سکیل چې کوم دی د دې رینج به څونه وي د دې سکیل رینج چې کوم دی د 0 نه واخله او د 14 نه پورې وي. د 0 نه واخله and د 14 نه پورې د 0 نه واخله د 14 نه پورې چې کوم دی د دې به د دې به رینج وي. ما ته په پریویس لیکچر کې ویلو چې KW dissociation constant of water څه برابر دی dissociation constant of water برابر دی د mathematical product of H plus ion and OH minus ion concentration او د H plus ion او د OH minus ion concentration چې کوم دی د دې ویلیو سیم دی. نو دې چې کوم mathematical operation ما وکړو کوم mathematical product ما راوایستو هغه د څه برابر دی د H plus 10 raised to power minus 14 چې کوم دی د دې برابر دی. زه اوس وکړم زه چې کوم دوه طرفونه نیګیټیو لګم KW is equal to 10 raised to power minus 14 نو similarly H plus ion and OH minus ion چې کوم دی د څه برابر دی د 10 raised to power minus 14 چې کوم دی د دې برابر دی. نو زه اوس وکړم زه دوه طرفونه ته نیګیټیو لاګ واخلم نو نیګیټیو لاګ into H plus ion concentration and OH minus ion concentration is equal to negative log 10 raised to power minus 14. چې کله دا نیګیټیو لاګ د H plus ion concentration سره څه شي ملټیپلای شي نیګیټیو لاګ H plus ion concentration ته راغلی پلس د لاګریتم دا رولز دي چې کله ملټیپلیکیشن یو د هغې نیګیټیو لاګ واخلي نو څه ته کنورټ کېږي هغه چې کوم دی پلس ته کنورټ کېږي که ډیویژن نمایز ته کنورټ کېږي. بیا دا نیګیټیو لاګ د OH minus ion concentration څه وکړي ملټیپلای شي نو څه ورته راشي نیګیټیو لاګ OH minus ion concentration نیګیټیو لاګ 10 raised to power minus 14 چې دا په خپل ځای باندې څه شي راکوب شي. که تاسو دې ته وګورئ چې نیګیټیو لاګ H plus ion concentration څه برابر دی نیګیټیو لاګ H plus ion concentration دلته کې برابر دی according to this definition چې نیګیټیو لاګ H plus ion concentration دې ته موږ سوی pH ورته ویلی شو. د نیګیټیو لاګ OH minus ion concentration په ځای باندې څه لګولی شم pH لګولی شم. Similarly که تاسو وګورئ چې نیګیټیو لاګ OH minus ion concentration د څه برابر دی نیګیټیو لاګ OH minus ion concentration چې کوم دا برابر دی د pOH نو تاسو ته وګورئ زه د دې په ځای باندې څه لګولی شم pOH لګولی شم according to this definition. وګوره ته که نه چې نیګیټیو لاګ OH minus ion concentration د څه برابر دی د pOH چې کوم دی د دې برابر دی. ښه
نیگیټیو په خپل ځای باندې راغلی دا -14 دی دلته کې به نیگیټیو لږ نه مخکې ولګي -14 log 10 تاسو ته وګورئ log 10 چې کوم دلته کې د 1 برابر دی څه برابر دی log 10 is equal to 1 او نیگیټیو چې کوم دی دا یو بل څه کې دا چې ملټیپلای دا یو بل کینسل کړي نو څه به راشي پلس او 14 په خپل ځای باندې راشي او log 1 د صبر log 10 د 1 برابر دی که نو 14 1 دا 14 ته راغلی که نو pH plus pOH سکیل چې کوم دا څه برابر دا د 14 برابر دی نو زه ځکه وایم چې یا سورنسن ویلي چې pH and pOH سکیل چې کوم دی د 0 نه واخله او د 14 پورې چې کوم دی د دې څه دی د دې رینج دی according to Sorensen equation د دې equation مطابق اوس څنګه د pH and pOH سکیل اخلو چې دا د 0 نه واخله 14 پورې چې کوم دا برابر دی اوس د دې سکیل په بیس باندې د دې سکیل په مناسبت باندې کوم دی موږ څه اخلو موږ چې کوم دی د سولوشن اسیډک پراپرټي اینڈ بیسک پراپرټي یا د اسیډک ته او بیسک ته او کله نیوټرل دا موږ معلومول شو که پرسکا دا یو سولوشن دی د یو سولوشن pH چې کوم دی دا د 7 برابر او pOH چې کوم دا د 7 برابر دا سولوشن چې کوم دا بسي دا به نیوټرل وي یو سولوشن دی دا هغه pH چې کوم دی دا pH is less than 7 چې دا pH چې کوم دا 7 نه سو لیسو نو چې کله pH دا 7 خو نیوټرل دی کنه دا pH او pOH 7 چې کوم دا نیوټرل دا مت نیوټرل به شو کی سره شو کی نیوټرل کپرس کا pH چې کوم دی دا د 7 نه سو لیسو او pOH چې کوم دا 7 نه سو ګریټرو 7 نه ګریټرو دا به سیده مت اسیډک سولوشن شو کی یو سولوشن دی چې دا غي pH چې کوم دی دا ګریټر دین 7 او د 7 نه سو ګریټرو او pOH چې کوم دی دا د 7 نه سو لیسو نو اټ مین چې دا سولوشن چې دا ماسه شو کې دا ماسه بیسیک سولوشن شو کې دا چې کوم دی دا سره دا بیسیک سولوشن دی ثانک یو ډیر سټوډنټس دا تاسو خپه ډیټیلز ته وګورئ دا موږ چې کوم دی دوه درې پیری وګورئ او دا غي نه بعد چې کوم دی ماته به د سکول په سایت باندې څنګه راسند وکړئ ثانک یو سو مچ